ملګرو دغه نوی نظم په دې نن سبا حالاتو باندې تاسو ټول پښتون ولس ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ او خصوصا د دې ملک واکدارانو ته ډالۍ. د نظم عنوان دی بېوسه مور. د زړه په غوښو د واکداره حفاظت کومه، نن درته بیا د زړه د کومې نه منت کومه. څومره په ګرانه مې راوړې اینه د تا ته، واکداره غوږ شما راوړې یوه ګیله د تا ته. نن مې نازکو سترګو یاره دومره نم کړی دی، واکداره تا زموږ د کومې قصې غم کړی دی. څومره په ګرانه مې راوړې اینه د تا ته، واکداره غوږ شما راوړې یوه ګیله د تا ته. نن مې نازکو سترګو یاره دومره نم کړی دی، واکداره تا زموږ د کومې قصې غم کړی دی. یو څو تور سرې مې لیدلي دي په دغه ښار کې، افسوس لالیه بې څادره وې په ډک بازار کې. په یوه وړه شانتې د وړو په یوه تیلۍ لانجه وه، د ښکلي تن نه یې بورقه په تور سړک پرته وه. یو څو تور سرې مې لیدلي دي په دغه ښار کې، افسوس لالیه بې څادره وې په ډک بازار کې. په یوه وړه شانتې د وړو په یوه تیلۍ لانجه وه، د ښکلي تن نه یې بورقه په تور سړک پرته وه. کوشش مې وکړو خو په زړه زری زری شومه زه، د دې تور سرې خواته ورو ورو ورنږدې شومه زه. کوشش مې وکړو خو په زړه زری زری شومه زه، د دې تور سرې خواته ورو ورو ورنږدې شومه زه. ما یې د لاسو رپېدل یاره زغملی نه شو، ما یې د اوښکو ډکو سترګو ته کتلی نه شو. ځان ته خیرې ما ته ګیلې تا ته یې کنځلې وکړې، څه په سا سا یې راته دا یو څو خبرې وکړې. بچیه څنګه خپل سینګار په زنه خال وساتم، که چېرته اوس د خپل حیا او عزت خیال وساتم. ما یې د لاسو رپېدل یاره زغملی نه شو، ما یې د اوښکو ډکو سترګو ته کتلی نه شو. ځان ته خیرې ما ته ګیلې تا ته یې کنځلې وکړې، څه په سا سا یې راته دا یو څو خبرې وکړې. بچیه څنګه خپل سینګار په زنه خال وساتم، که چېرته اوس د خپل حیا او عزت خیال وساتم. ځکه د ښار هره کوڅه کې کوم زه سوالونه، هسې نه لاړه شم ماښام کور ته خالي لاسونه. وړو وړو نازکو شونډو کې ساه ختمیږي، راته د لوږې نه واړه واړه بچي مړه کېږي. ځکه د ښار هره کوڅه کې کوم زه سوالونه، هسې نه لاړه شم ماښام کور ته خالي لاسونه. وړو وړو نازکو شونډو کې ساه ختمیږي، راته د لوږې نه واړه واړه بچي مړه کېږي. راته ته ووایه په دې کې زما څه ګناه ده، نن مې د هر پښتون بچي ته دا صفا وینا ده. زموږ د سر د لوپټې او د حیا دشمنان، ککړ په دې ګناه کې دي زموږ د ملک واکداران. راته ته ووایه په دې کې زما څه ګناه ده، نن مې د هر پښتون بچي ته دا صفا وینا ده. زموږ د سر د لوپټې او د حیا دشمنان، ککړ په دې ګناه کې دي زموږ د ملک واکداران. په زړه مې یوه ودرېږي د بابا خبرې، د یا نه مه کوه دا سپینې او صفا خبرې. یو د ځواني د بلې څوک په انتظار دی یاره، د چا لالیه قدمونه ستا په لار دی یاره، د چا لالیه قدمونه ستا په لار دی یاره.